شروع په نام د هغه لوی سختن چې ډیر بخونکې او مهربان ده بالکل خوږو کتونکو ویسال خټک تاسو ته د نغمزار ادب کې د اتم ټلویزیون په شیشه حاضر ده خوږو کتونکو څنګه چې تاسو ته ویل شوي دي چې په نغمزار ادب کې به د یو پښتون شاعر لیکوال په فن او شخصیت خبرې اترې کېږي څنګه چې په تیرو پروګرامونو کې ډاکټر اسرار او په ښاغلي راجبلي شاه خټک صاحب خبرې اترې شوې وې او د هغوی یو ډېر تکړه زوی په کې زما سره مېلمه و نن هم هغه سې موږ یو شاعر راوړی دی هغه سلسله مو روانه ساتلې ده او د هغه په فن او شخصیت په خبرې کوو خو د هغه د فن او شخصیت په خبرو اترو لپاره چې نن زما سره کوم مېلمه دی نو هغه زموږ سره د پښتو ډېر لوی تکړه او استاد دی چې هغه په پښتو اکاډمۍ کې لګیا دي خپل د څېړنې کار هم کوي او هغې کې د استاذۍ چارې هم ترسره کوي د دغه مېلمه تعارف زه وړاندې تاسو سره کول غواړم زما سره چې کوم مېلمه دی د هغې غواړم چې پېژندګلي تاسو سره وکړم دا زما سره مېلمه ډاکټر شیرزمان سیماب صاحب دی شیرزمان سیماب صاحب په پښتو اکاډمۍ کې اسسټنټ پروفیسر دی سیماب صاحب په خیر راغلی وایي د استاد په نغمزار ادب کې ډیر مننه کوم ستاسو د اتن ټی وی د ټولو ملګرو چې د اتن ټی وی ستاسو دی او په دې باندې به موږ هغه څه کوو کوم چې د پښتو او د پښتنو ګټه پرې کېږي سیماب صاحب څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن زموږ کوم شخصیت باندې خبرې اترې کوو نو هغه اندیش بابا دی اندیش شمس القمر جی نو غواړم چې د هغې لږه پېژندګلي زه وکړم او مخکې د هغې په فن او په شخصیت په تاسو نوم څه واورو دا وی په شعرونو باندې به لږ خبرې اترې وکړي تاسو څنګه مو خوښه ده ډېر ښه خو ګو کتون تو غواړم چې دا اندیش شمس القمر بابا پیژنګلی تاسو سره وکړم چې په غزل کې او په پښتو په ادب کې یو ډېر لوی نوم دی اندیش بابا په کال 1933 کې د اکتوبر میاشتې په 6مه نیټه دا خدایي خدمتگار عمر خان بابا کره پیدا شوی دی د دې د کلی نوم بوکیانو کلی معیار مردان دی اندیش بابا په چې په کومه کورنۍ کې پیدا شوی و نو هغه په عملي توګه د خدایي خدمتگار تحریک خلق و او مونږ دا ویلی شو چې اندیش بابا په خدایي خدمتگار تحریک کې پیدا شوی دی ځکه چې د اندیش بابا کوم تربیت شوی دی او هغه کوم عملي ژوند تیر کړی نو هغه یو عملي خدایي خدمتگار و او په شعوري توګه یې د پښتو او د پښتونولۍ د ګټې کارونه کړي دي هغې چې کوم ادبي ټولنې سره وابستګي وه نو د هغې نوم ولسي ادبي ټولنه دا د مردان ولسي ادبي ټولنه ده چې په دې کې اندیش بابا خپل ادبي کار او زیار یې پکې مخکې وړاندې بوتلو د ډېرو کتابونو د مخکتنو تابعیا یې کړې وې خو هغه بېله خبره ده چې د اندیش بابا خپل د شاعرۍ کتاب د هغوی د مرګ نه پس چاپ شوی دی دا ځان ته یو لوی داستان دی په دې به د سیماب صاحب سره خبرې کوو سرجي څومره خوښه ده د اندیش بابا په فن خبرې شروع کړو که د هغې په شخصیت خبرې شروع کړو د هغې خو دواړه اړخونه دومره ډېر دي چې دا یو ګنټه وړوکی غوندې کیسات بېشکه یوه ګنټه کې د اندیش صاحب د دومره لوی ژوند او د دومره لوی مبارزې چې په هغې کې یو ملي او قومي رنګ شامل دی د خپلې ژبې سره مینه د خپل کلتور سره مینه او د خپل قام سره مینه او هغه بیا چې کوم د هغه شخصیت و یو فقیر یو درویش غوندې انسان نو دا خبره په ځای ده چې په یوه ګنټه کې هغه شخصیت راغونډول ډېره ګرانه خبره ده او موږ به کوشش کوو چې ستاسو د وخت په دغه چوکاټ کې چې دی نو سرسري دومره خبرې وکړو چې یو پېژنګلو د هغه وشي زمونږ کتونکي چې دی نو دومره پوه شي چې اندیش څوک او هغه څه کړي دي ګنې نور به په اندیش صاحب په وخت چې دی نو په خپله باندې هغه به دنیا ته ښی ثابتی به په دې وخت کې دومره ښکاره شو
نو د وخت سره به خلک کار کوي ریسرچ پکې دا په شاعرۍ باندې دا په شعري مزامینو باندې په شعري معاصینو باندې په فکر باندې په فن باندې ما به په خپل باندې د وخت سره چې دی نو راځي مخې ته پاتې جی بالکل خوږو کتونکو څنګه چې سیماب صاحب وفرمایل چې دا غیب ژوند او دا غیب په فکر به خلک کار کوي د دې نه بس ماته یو خبره دي د سایل صاحب رايدي سایل صاحب ویلي چې په پښتنو کې که څوک شهرت حاصلول غواړي نو چې د هغه لپاره ضروري ده چې یو ځل مړ شي خو هغه بله خبره ده چې اوس زمونږ پښتو زمونږ پښتانه دومره بیدار شوي دي چې په ژوندوني د خپلو اتلانو ستاینې کوي او د اتن ټلویژن هم دغه هڅې دي چې هغه نه صرف د مړو ستاینې وکړي بلکې چې کم ژوندي دي نو دا غي هم په ژوندوني ستاینه وکړي خو کم زمونږ چې کامی اتلان دي نو هغه چرې هم مري نه هغه بله خبره ده چې په وجودي طور زمونږ نه جدا شي خو د هغوی فکر د هغوی سبقونه د هغوی شعرونه د هغوی هغه د کار خبرې چې په هغې کې د پښتو او د پښتونولۍ او د وطن محبت پکې مغاګلی شوی دی نو خوږو کتونکو د اندیش صاحب په فن او شخصیت مخکې م بحث کوو خو اوس وخت شوی دی د یوې وړې شمدمې او دغه دما اخلو د اندیش بابا په دې شعر باندې چې ما مین ته د ماڼو خبرې مه کړه ما مین ته د ماڼو خبرې مه کړه محبت پکې د سپي د لکۍ خوار دی نن سره اوسئ